बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 10 में इसके बनाना एक्सरसाइज 1.2 स्टार्ट को 1.2 के देना मखो तاسو 1.1 नहीं कते 1.1 خامخي لازمي وګورئ ځکه چې 1.1 دا دې کې ټول مغه میتھډ یو شوی دی نو به موږ هغه ته کنورټ کو بیا به سول کو نو سولو دی فالوینګ اکویشن نو دې کې اوس موږ سره پس پارت د x پاور 4 5 x سکوير او پلس 4 equal to 0 نو به موږ څه کو کوادریټک اکویشن پام ته وړو نو کوادریټک اکویشن سره ax سکوير سکوير ax سکوير پلس bx او پلس c equal to 0 دلته دې پام ته وړو دلته چې موږ سره سکوير ټرم جوړ شي دلته پاور ونی لینیر ټرم جوړ شي او کانستانت ټرم پکې راشي نو موږ بس سي کوادریټک اکویشن نو به پام ته کنورټ کو نو بیا وګورئ موږ سره x پاور 4 ان x پاور 4 موږ لیکلی شو چې x پاور 4 ماینس 5 x سکوير او به په خپل ځای راکوس کې پلس 4 equal to 0 بیا موږ سو دا x پاور 4 موږ لیکلی شو چې x سکوير او هول سکوير ماینس 5 او x سکوير په خپل ځای او پلس 4 په خپل ځای نه خو وګوره لکه x سکوير او دلته x سکوير دوه ټرم دي کنه نو په پکې دې په ځای مونږ بل یو ویریبل پټ کو هغه دې برابر وایو سي دا به مونږ سپوزیشن کو چې لیټر مونږ یو ویریبل الو چې y equal to x سکوير خو مونږ به واپس دوباره دا x سکوير واپس دې کې پټ کو مونږ لیک کوېشن چې څه راکړي x کې نو مونږ به انسر په x کې پاند کوو نن دلته پکې مونږ د اسانتیا لپاره سو کړل د y ویلیو ماشه د x سکوير نه x سکوير په ځای به مونږ y پټ کو نو y او سکوير په خپل ځای دلته ماینس 5 په خپل ځای بیا x سکوير په ځای سو y او پلس 4 equal to 0 نو په موږ سو کو وګوره y سکوير ماینس 5y او پلس 4 ax سکوير پلس bx پلس c پام کې راځي کوادریټک اکویشن پام کې راځي نو په دلته وګورئ فیکټرایزیشن راپور کې وو کو دلته وګوره دوه ملټیپلای وکړو نو دوه ملټیپلیکیشن سره راځي 4 او y سکوير نو 4y سکوير نه داسې دوه ټرم چې ملټیپلای کو چې 4y سکوير راکړي چې پلس وکړي چې ماینس 5y راکړي نو ماینس 4y او ماینس 1y نو ماینس 4 او ماینس 1 ماینس 5y راکړي او چې ملټیپلای کو ماینس ماینس پلس او پر 1 دا 4y سکوير راځي نو دوه کنډیشن څه کوي سټیسفای کوي نو موږ سو کو دا دوه ټرم بوله ګوره ماینس 5y پځې نو y سکوير په خپل ځای راشي ماینس 4y او ماینس y او پلس 4 equal to 0 دوه ټرم میډ وګور نو زه ګوره دوه کې y کامن کې نو y به کامن کو پاتې به مو سره شي y ماینس 4 او دلته دا ټرم کامن کو شي y ماینس 4 راشي نو ماینس 1 به کامن کو پاتې به شي پلس y بشي او ماینس دا پلس پسې شي ماینس 4 equal to 0 دلته وګوره ماینس واپس ملټیپلای کنه ماینس y براشي او ماینس ماینس پلس 4 راځي نو څو وګوره y ماینس 4 بیا کامن کیږي نو دا به اگین کامن کو نو y ماینس 4 کامن شو پاتې بس شي y ماینس 1 equal to 0 اوس دوباره دی کې وګوره موږ سره پکې بیا کامن سکیږي y ماینس 4 او y ماینس 1 equal to 0 راغی نو د دوه ویلو چې کله 0 دا پراډکټ د 0 برابر نه یا به دا ویلیو 0 یا به دا 0 نه کې اوس به موږ سره یو د 0 برابر دی موږ ته پته نشته دوه به 0 برابر والو y ماینس 4 equal to 0 r y ماینس 1 equal to 0 نو y به موږ سره شي y equal to ماینس 4 به هو نه څه بشي پلس 4 بشي دلته r y equal to 1 به هو نه څه بشي دلته ماینس ته خو به شي پلس 1 بشي نو موږ سره وګوره دا y انسر راغی موږ سره کوېشن سره x کې دی نو x کې نو موږ چې کوم د څه برابر غشته واپس پر ریپلیس کو نو ریپلیس y by x square y په پس ریپلیس کو په x square چې څه په ځای امپورټ کړي او واپس پورټ کو نو x square په خپل ځای راشي دا y په ځای x square او equal to 4 په خپل ځای دلته هم دې سیټ ته موږ y په ځای څه پورټ کو x square او 1 په خپل ځای راشي بیا به تاسو کارو کو دلته وګوره سکوير د سکوير ختمول لپاره سو کو ټیکینګ square root on both side دوه سره د وسو کو سکوير روټ په وایو دلته په x سکوير بم وایو
نه ایکس سکویر او دلته به هم والو په 4 باندې به هم سکویر روټ والو دلته به دا په ایکس سکویر په دې به هم باندې والو دواړو ایکویشن کې به والو او دلته به هم والو په 1 به هم والو نه 1 باندې هم سکویر روټ والو دې خوا ګوره دلته خو به موږ سره سکویر کینسل شي نه ایکس به راشي صحیح ده او دلته به موږ سره راشي ایکس ویلیو او دلته به موږ سره څه شي از ایکول ټو چې کله موږ سکویر روټ والو نو موږ سره به پلس ماینس راځي دلته موږ 2 سکویر لیکلی شو لکه 2 سکویر نو 2 سکویر لیکلی شو سکویر به انډر روټ سره کینسل شي نو څه به راشي 2 به راشي نو انډر روټ 4 نه به موږ سره 2 راشي داسې بیا 1 دی دی بلکې نو 1 سکویر لیکلی شو 1 ده 1 نو سکویر به بیا کینسل شي نو 1 به ترې راشي سکویر روټ نه به راشي نو ایکس ایکول ټو پلس ماینس خو به موږ سره الریډي راشي ځکه چې سکویر روټ هم دواړه سایډ ته واخیستل او 1 به راشي نو یو روټس موږ سره دا راغی پلس ماینس 1 او بل موږ سره روټس راغی پلس ماینس 2 دا موږ سره دوه روټس پاینټ شول